الأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. تو ورته دا وایه چې څوک تاسو ته رزق درکوي اسمان نه او ځمکې نه، یا څوک مالک ته د غېږونو او د سترګو، او څوک راوباسي ژمدی د مړي نه، او څوک راوباسي مړه د ژمدي نه، او څوک د کارونو تدبیر کوي، نو هغو به درته وایي چې الله یې کوي. بیا ته ورته وایه چې ولې تاسو الله نه ډارېږئ نه. فذلکم الله ربکم الحق، دا د تاسو الله رب ده چې هغه برحق ده. فماذا بعد الحق الا الضلال فانا تصرفون، بیا حق نه بعد خو صرف گمراهی ده، بیا تاسو کوم ځای ته ګرځئ. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا انهم لا يؤمنون، اندانه منا ثابت شوی ده د تو رب دا خبره په هغو خلکو باندې چې هغو فسق کوي، څه هغو ایمان به نه راوړي. اوس اردو کې ترجمه کوم. قل من يرزقكم من السماء والارض ام من يملك السمع والابصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الامر فسيقولون الله فقل فلا تتقون. کہہ دیجئے کہ کون تمہیں رزق دیتا ہے آسمان اور زمین سے، اور کون مالک ہے کانوں کا اور آنکھوں کا، اور کون نکالتا ہے زندہ کو مردہ سے، اور کون نکالتا ہے مردے کو زندہ سے، اور کون کاموں کی تدبیر کرتا ہے، تو وہ کہیں گے کہ اللہ. تو پھر کہہ دیجئے کہ تم کیوں نہیں ڈرتے. فذلکم اللہ ربکم الحق فماذا بعد الحق الا الضلال فانا تصرفون. یہ اللہ تمہارا رب ہے جو برحق ہے، پھر حق کے بعد صرف گمراہی ہے، تم کہاں پھرے جاتے ہو. کذالک حقت کلمۃ ربک علی الذین فسقوا انہم لا یؤمنون. اسی طرح تیرے رب کی یہ بات ثابت ہو چکی ان لوگوں پر جو فسق کرتے ہیں، نافرمانی کرتے ہیں، کہ وہ ایمان نہیں لائیں گے. قل من يرزقكم من السماء والارض. الله رب العزت دی آیات کې پیغمبر علیہ السلام ته فرمایي چې ته دغو کفارو نه دا پوښتنه وکړه چې د تاسو ته اسمانونو او ځمکو نه روزي څوک درکوي، او دا تپوس ونه وکړه چې د غېږونو او د سترګو مالک څوک ده، او دا تپوس ونه وکړه چې دغه ژمدی د مړي نه او مړه د ژمدي نه څوک وباسي، او دا تپوس ونه وکړه چې دغه د اټولو کارونو تدبیر د کارونه څوک جوړوي. نو الله رب العزت بیا خپل ځواب ورکوي چې که ته دغو کفارو نه دا سوالونه وکړي فسیقولون الله، دغو به تو ته جواب کې دا یی چې دا ټول کارونه الله کوي. اوس دې ځای کې الله رب العزت یو څو سوالونه دغو باندې چولی دي. اول سوال دا چې د ځمکې او اسمانونو نه روزي تاسو ته څوک درکوي. مطلب دا شی ده چې روزي چې کوم دا که نه دا اسمانونو نه رانازلېږي. اسمانونو نه رانازلېدلې مطلب دا شی ده چې اسمان نه فیصلې د روزۍ رانازلېږي. یو دویمه اسمانونو نه بارون کېږي په ځمکې، نو ځمکې کې د اغبرنه په نتیجې کې سبزه او غلار پیدا شي، هغه انسان استعمال کړي. اوس الله رب العزت همدا پوښتنه کوي چې دا کار څوک کوي؟ د اسمانونو نه په ځمکې باندې برنونه څوک راوروي؟ ظاهره خبره ده چې الله یې راوروي. او دویم سوال یې ونه دا کړی ده چې د غېږونه او سترګې دا د دغو مالک څوک ده. اوس دې ځای کې مفسرین فرمایي چې ګوره د انسان اعضا زښ ډېر دي، خپې دي، لاسونه دي، غېږونه دي، سار ده، دماغ دي، وغیره وغیره. خو الله رب العزت دې ځای کې د سترګو او د غېږونو تذکره کړې ده. یی چې دي وجه دا ده چې د انسان په بدن کې دغو ته ډېر زیات اهمیت حاصل ده، سترګو ته او غېږونو ته. چنانچه ځینې مفسرینو دې ځای کې بیا دا ذکر کړه ده، هغه فرمایي چې ګوره بیا په غېږونو او سترګې کې الله رب العزت اول ذکر د غېږونو کړه ده، سمع. یعنی تاسو نه دا پوښتنه وکړئ چې د غېږونو مالک څوک ده. نو ځینې علما کرام دا فرمایي چې د غېږونو ذکر یې چې اول کړه ده، نو دې نه دا معلومیږي چې د غېږونو افضل دي. غېږونه دا د سترګو په نسبت افضل دي. چنانچه دلیل هغو دا ویل کړی ده چې اصلا کې وجه دغه ده چې ګوره کوم سړی چې سترګو نه محرومه وي، نو هغه عموما عقل نه محروم کېږي. سوري، غېږونو نه. چې کوم سړی غېږونو نه محروم وي، هغه عموما عقل نه محروم وي، او چې کوم سترګو نه محروم وي، هغه عقل نه محروم کېږي. نو دې نه دا اندازه لګېږي چې د غېږونو اهمیت ورباندې زیات ده. ځکه چې غېږونو باندې سړی نه واوري نو ظاهره خبره ده بیا هغه غږېږي یا نه.
نو چې کله نه غږیږي اخري دی هغه دماغ پور پرېږدي هغه دماغ په لا کمزور دی تاسو به لیدلی وي چې کوم سړی غږو په لا کوړ وي نو هغه غریب دماغ په لا بیا کمزور شي نو یو بل دلیل هغه دا ویل کوي چې د کوم خلک دا یې چې د غږونه افضل دي هغه دا یې چې اوسه پورې خدای په څوره انبیای کرام رستوي دي کنه دسې انبیای کرام شته چې هغه په سترګو نبینا و لکه حضرت یعقوب علیه السلام پیدایشي نبینا نه خو رسته هغه یې زوی په غام کې نبینا شول خو دسې نبی خدای په نه رستوله ده او نه داسې بیماري ورسته ورباندې چې ته راغلې ده چې هغه غږونو نه محروم شي داسې نبي وانه ویلي چې دا د دعوت کور نه خلاف ده داسې سړی بیا د دعوت کور نه شي کوی او د نبي منصب کور دا وي چې هغه د دعوت کور کوي دا د ځینو علما کرام نقطه نظر دا ده او ځینو علما کرام نقطه نظر دا ده چې نه سترګېونه افضلي دي چنانچه هغه دا دلیل ورکوي چې یاره کوم سړی چې سترګو نه محروم وي کنه هغه باد ډیر لګیږي کوم سړی چې غږونو نه محروم وي هغه باندې څه چاته پاتې نه لګیږي چې خپل ته ونه چې زه په غږونو نه واورم دی هغه چهرې مهرې نه ته اندازه نشي لګوي او چې کوم سړی سترګو نه محروم وي هغه غریب باد لګیږي د چهرې ډاولې وایستانه او دویم دلیل هغه ورکوي هغه یې چې د سترګې د شاید چې دا د یقین اخیری حد ده یعنی ګوره یو سړی ته یو خبره وکي تی په غږونو ووري نو ته سره کې بیا شک وي چیرې رښتیا دي کنه دي خو چې کوم شاید په خپل سترګو وکسي نو هغه کې بیا د شک شوبې گنجائش ته ختم شي ایتو مکمل یقین محکم حاصل شي نو دین د معلومیږي چې سترګونه افضل دي بل یو دلیل چې د کوم علما کرام دا فرمایي چې سترګې افضل دي هغه یو حدیث شریف پیش کوي یو حدیث شریف دی حدیث قدسی ده پیغمبر اسلام فرمایي چې اذا ابتلیت عبدي بحبيبتيه فصبر عوضته منها الجنه څه کوم سړی امتحان زه د هغه په سترګو په ذریعه واخلم یعنی سترګو نه محروم کړم او هغه سړی ور باندې صبر وکړي نو الله رب العزت فرمایي چې هغه ته زه جنت نه علاوه بیا بل شی نه ورکوم هغه نه مودوله لوی نعمت واخیستلو د سترګو باندې نعمت نو دې ځای نه علما کرام فرمایي چې ګوره پیغمبر علیه السلام یا الله رب العزت په بدن کې د نورو اعضاء متعلق داسې ذکر نه دا کړی لکه د سترګو متعلق دا فرمایلي چې سترګې چونه واخلم زه بیا هغه ته خو مخو جنت ورکوم بهرحال الله رب العزت دا فرمایي ومن یخرج الحي من المیت څوک کومه داسې هستي ده چې هغه ژمدی د مړي نه راوبوسي لکه ګوره چې چاک ته هغه مړه وویه بیجان شایدان داسې انسان ده هغه ایوي بیجان نطفې نه خدای پاک یو جاندار وایستا سړی ونه جوړ کړي همدانه نه ویخرج المیت من الحي او څوک داسې ده هغه مرده د زندان راوبوسي اندا الټ کا چرګه ده زنده ده هغه نه مرده ویه راوځي همدانه نه انسان ده هغه ژمدی ده هغه نه چې کوم د نطفه راوځي هغه مرده ده بیا هغه مخکې د بل جان دپاره ذریعه جوړېږي نو بهرحال الله رب العزت فرمایي چې دا څوک کوي ومن یدبر الامر د دنیا کې دا کارونه څوک جوړوي دا ړانګې څوک سیخوي د کږې څوک سیخوي الله رب العزت فرمایي چې فسيقولون الله دا کو بتو ته وایي چې الله چنانچه علما کرام دا فرمایي چې ګوره دین دا معلومه شوله چې اکثریت د حضور صلی الله علیه وسلم په دور کې د کفارو مختلف اقسام دنه کفار داسې وو چې هغو به دغه څه کوم بتون وو د هغو ته به څه عبادت کولو نو د هغو به دا ویلو چې هؤلاء شفعاؤنا عند الله هغو به دا ویلو چې دا د موږ سفارشیان دي دا الله ته د موږ سفارش کوي داسې به نه ویلو چې اندا خدای ده هغو به دا ویلو چې د هر څه چې کوي د الله کوي خو دا هغه چې کوم چې دغه بتون دي دا موږ سفارش کوي دا الله باندې ډېر ګران دي د هغو ته چې موږ وایو الله باندې د هغو موږ ته کارونه کوي چنانچه دې ځای کې ګوره الله رب العزت وفرمایل وضاحت سره چې کته دغه کفرون نه دا پښتنه وکي چې دا ټول کارونه چوک کوي نو ته به داسې نه چې دا بوتون کوي ته به داسې وایي چې الله یې کوي نو الله رب العزت فرمایي چې فلا تتقوا ته وایي چې بیا تاسو ډارېږئ نه فذلکم الله ربکم الحق الله تعالی فرمایي چې دا تاسو الله رب دا برحق ده نو حق نه بعد خو کوم دا بیا صرف گمراهي پتی کی لہذا تاسو حق خو قبلوي نه دې مطلب دا شاید چې گمراهي مخبل کړی ده كذلك حقت كلمه ربك على الذين فسقوا انهم الله تعالی فرمایي چې کوم خالق فساق دي کوم خالق نافرمان دي هغه دي خپل عملونو په واجه الله رب العزت نا راندای درگاه شولو او الله رب العزت هغه باندې مهر ولګولو انهم لا یؤمنون صدابو دي سړي بچی نه جوړیږي دا به ایمان نه ورو الله دې مونږ ته نیک عمل توفیق نصیب کړي